بسم الله الرحمن الرحیم wowplus یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول به روغ جوړ اوسئ او د صحت جامې به مو پرتن وي. راځو موږ تاسو په اډوب پریمیر باندې شروع کوو. په تیر درس کې موږ تاسو د اډوب پریمیر انټروډکشن کړی. نن به د اډوب پریمیر د انټروډکشن نه علاوه په اډوب پریمیر کې لومړنۍ ویډیوز موږ تاسو اوسي. وروسته د دې چې تاسو اډوب پریمیر په خپل کمپیوټر کې انسټال کړم، تاسو کولی شئ چې دا اډوب پریمیر دغه کوم شارټکټ چې دی په دې ډیسکټاپ باندې هم جوړ شي. خو دلته نه وي جوړ، تاسو په وینډوز کې باندې کلیک کوئ او دلته تاسو اډوب پریمیر سرچ کوئ. اډوب پریمیر دلته راځي. تاسو کولی شئ دا دلته په دې ټاسک بار باندې ځان ته پین کړئ. نو رایټ کلیک پې کوئ او پین ټو ټاسک بار دلته راغی. نو تاسو اوس اسانۍ سره کولی شئ چې بغیر د سرچه بس ټاسک بار کې ځان ته پین کوئ او د دې څخه په اسانۍ سره اوپن کولی شئ. راځو موږ تاسو اډوب پریمیر اوپن کوو. خو د اډوب پریمیر اوپن کول او په اډوب پریمیر کې لوډینګ کول دا ټول د کمپیوټر د ګرافکس پورې اړه لري. ستاسو کمپیوټر چې څومره زیات ګرافکس ولري، هماغومره د اډوب پریمیر سافټویر ډېر په تیزۍ سره ورکې کار کوي. او که ستاسو کمپیوټر ګرافیکي کمزورې اوسي یا لیپټاپ هم کمزورې اوسي، نو اډوب پریمیر په ډېره عادي ویډیو کې هم ډېر زیات لوډینګ کوي او ډېر زیات وخت به اخلي او شاید ځینې وختونو کې ستاسو سافټویر په خپل سره بند شي. نو داسې ځینې مشکلات بیا په کمزورو کمپیوټرو کې مخې ته راځي. خو انشاءالله د هغې سلوشن به موږ تاسو وایو. کله چې اډوب پریمیر تاسو خلاص کړم، تاسو ته دغه یو صفحه خلاصېږي. دا صفحه چې د خلاصېږي نو دې کې څو خبرې شته دی. اول نیو پروجیکټ. که غواړئ تاسو یو نوی پروجیکټ واخلئ، تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک کوئ. او که غواړئ چې تاسو مخکې په یو تیر پروجیکټ باندې کار کړی دی، د هغې ایډیټ هم فرض مثال نیم کړی دی یا د نیم نه زیات کړی دی او غواړئ چې د هغې ایډیټ تکمیل کړئ، نو بیا تاسو په اوپن پروجیکټ باندې کلیک کوئ. خو راځو موږ تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک کوو. په نیو پروجیکټ چې کله کلیک وکړه، دلته یو څو خبرې بیا تاسو ته راځي. اول د دې نیم دی. تاسو باید د دې پروجیکټ نوم ورکئ. د دې پروجیکټ نوم ګټه دا لري چې فرض مثال تاسو سره زیاتې پروجیکټ دي، تاسو کولی شئ چې په اسانۍ سره بیا څه شی کوئ پیدا کړئ. زه فرض مثال دې ته نوم ورکړم ډیمو. صحیح ده. د دې نوم هم ورکړه. د نوم نه وروسته تاسو د دې دا لوکیشن چې دی براوز کوئ چې فرض مثال په کوم ځای کې تاسو ثبتوئ. دا غواړم چې په ډیسکټاپ باندې ثبت کړم. صحیح ده. سلیکټ فولډر دا ثبت شو. دا نور سیټینګ هم ورکې شته دی، دا تاسو په خپل حال پرېږدئ. دا اوس دپاره موږ ته ضرور نه دی. راځئ سکریچ ډیسکس په دې باندې کلیک کوئ. دې کې هم بلا سیټینګونه دي، خو د یو سره هم تاسو کار نه لرئ. یوازې تاسو که پروجیکټ اټو سیو په دغې تاسو دا لوکیشن چې دی دا ورته څه کوي، دا ورته بدل کړئ، نو ښه به اوسي. ګټه د دې دا ده چې ما مخکې تاسو ته ویلې چې ستاسو کمپیوټر شاید که کمپیوټر ګرافیک هم کمزوری اوسي، ځینې وختونه دا کمپیوټر سافټویر خپله بندېږي. نو که تاسو د پروجیکټ اټو سیو دا لوکیشن ورته بدل کړئ او یو معلوم ځای ورکړئ، نو دا چې کله کمپیوټر خپله بندېږي دا اټو سیوینګ کوي. کله چې تاسو ایډیټ کوئ، بیا تاسو چې یو معلوم لوکیشن ورکړئ، کولی شئ چې خپله چې اډوب پریمیر اټو سیو کړی دی هغه بیا تاسو خلاص کړئ او په هغې کې بیا ایډیټ وکړئ. کله چې لوکیشن ورته بدل کړم، راځئ په اوکې باندې کلیک کوئ. کله چې په اوکې باندې کلیک وکړه، تاسو ته یو داسې صفحه خلاصېږي، یو داسې ورک سپیس تاسو ته خلاصېږي. فرض مثال ستاسو ورک سپیس داسې نه دی، ستاسو ورک سپیس ګډوډ دی، ستا یو قسم خلاصې بخښنې سره او زموږ بل قسم خلاص شو، نو هېڅ د ورختایي خبره نه ده. شاید ستاسو دا ورک سپیس داسې ګډوډ اوسي. تاسو راځئ وینډوز ته. په وینډوز کې تاسو ورک سپیس ته راځئ. ورک سپیس کې راځئ ریسیټ ټو سیو لیاوټ په دې باندې کلیک کوئ. ګورئ هر څه نورمال خپل حالت ته راځي. فرض مثال ځینې وختونو په ایډیټ په دوران کې تاسو نه یو څه فرض مثال ګډوډ شو، نو تاسو به سر ټکوئ. فرض مثال تاسو یو ایډیټ 1 ساعت کړی، یو نیم ساعت هم کړی، 20 دقیقې 25 دقیقې 30 دقیقې هم مصرف کړي دي. دا اوس ګډوډ شو درنه تاسو به چې ولا بس زما خواري خو ټوله د سره شوه. نه، تاسو کولی شئ چې په وینډوز باندې کلیک وکړئ، ورک سپیس ته راشئ او په ریسیټ ټو سیو لیاوټ په دې باندې کلیک وکړئ. مهمه خبره دا ده چې دا یوازې دغه ورک سپیس کوم چې نارمل حالت دې ته راولي، ستاسو د ویډیوګانو او ستاسو د ایډیټ دې سره هېڅ کار نه لري. صحیح ده. داسې یو ورک سپیس درته خلاصېږي. په دې کې زیاتې خبرې شته دی او زیاتې مینیو شته دی. خو لومړنۍ مینیو چې دا مینیو ده میډیا پینل ویل کېږي. په میډیا پینل کې موږ تاسو کولی شو ټول هغه عکسونه یا ټول هغه ویډیوګانې یا ټول هغه میوزیکي ساوندونه چې موږ غواړو چې په هغې کې ایډیټ وکړو، دا موږ میډیا پینل ته راوړو. صحیح ده. میډیا پینل
هغه ویډیوګان یا عکسونه چې غواړو په هغې موږ تاسو ایډیټ وکړو دا باید موږ لومړی میډیا پینل ته راوړو د میډیا پینل ته د خپلو عکسونو یا ویډیوګانو یا د سازونو د دې راوړلو چې دي مختلفې طریقې شته دي صحیح ده لومړی طریقې دا ده چې تاسو دلته رایټ کلیک کولی شئ او د رایټ کلیک نه وروسته تاسو په امپورټ کلیک کوئ په هر ځای کې چې ستاسو ډیټا موجوده ده په هماغه ځای کې راځئ او په هغې باندې څه کوئ تاسو کلیک کوئ او هغه ټوله سلیکټ کوئ او راځئ په اوپن باندې کلیک کوئ دا چې دی لومړی طریقه ده صحیح ده دویمه طریقه تاسو داسې کولی شئ راځئ په دې میډیا پینل کې تاسو چې ډبل کلیک کوئ 2 دفعې کلیک کوئ تاسو دا په ستاسو کمپیوټر خلاصېږي صحیح ده په هر ځای کې چې ستاسو ډیټا اوس هماغې ته راځئ هماغې کلیک کوئ اوپن باندې کولی شئ چې اوپن کړئ نو 2 مختلفې طریقې دي ستاسو خپل زړه چې په کومه طریقې سره تاسو ځئ خو زه دایما په ډبل کلیک سره ځم ځکه دا ډېره اسانه ده صحیح ده دلته بیا یو څو خبرې شته دي یو فر مثال اول په دې حالت کې و غالبا دا د دې سایزونه دي فرض مثال په دې شیپ کې تاسو خپل ویډیوګانې ګورئ دا ګوره بیل ته معلومیږي که نه داسې ګورئ فرض مثال جوړه یا داسې ګورئ صحیح ده دا چې دی فرض مثال یو دانه تاسو غواړئ دا لاک کړئ تاسو لاک کولی شئ دا صحیح ده تاسو دې سره څه لاک کولی شئ دا د بیرته د لاک نه وباسمه صحیح ده او دا د دې چې دی دا سکیل دی صحیح ده چې څومره سکیل ورکوي نو دا میډیا پینل شو او ټول ډیټا چې موږ غواړو ایډیټ پرې وکړو دا میډیا پینل ته راوړو دا بل چې دی دا سورس منیټور دی او انشاءالله دا په راتلونکي ویډیو په دې باندې بحث وکړو په سورس منیټور باندې د میډیا پینل سره په څنګ کې دا ټایم لاین دی صحیح ده په ټایم لاین کې ټولې هغه ویډیوګانې چې موږ میډیا پینل ته راوړي دي د میډیا پینل څخه کولی شو چې دا ډریګ کړو او دلته په ټایم لاین کې ډراپ کړو او په ټایم لاین کې د دې بل وظیفه ده چې موږ چې خپل ټول کوم ایډیټ کوو دا موږ تاسو چیرته کوو دا موږ تاسو په ټایم لاین کې کوو صحیح ده میډیا پینل کې صرف ډیټا امپورټ کړه خو په ټایم لاین کې په هماغې ډیټا باندې ایډیټ کول د هغې ساوند اچول ساوند لرې کول عکسونه ورته راوړل د هغې بیکګراوند میوزیک اچول د ویډیو د پاسه لیکل راوړل مختلف انیمیشن ورکول انټرو ورکول دا څه مختلف کارونه چې تاسو کوئ یا په کلي کې ویلی شو چې ټول کوم ایډیټ چې کوئ دا به تاسو په ټایم لاین کې کوئ د ټایم لاین نه پاس چې کوم پینل دی دې ته پروجیکټ پینل ویل کېږي ټول کوم هغه ایډیټ چې تاسو په ټایم لاین کې کړی دی د دې تاسو آوټپوټ په پروجیکټ پینل کې لیدلی شئ او کتلی شئ دلته چې څومره ایډیټ وکړو ساوند هم واچو میوزیک هم واچو لیکنه هم راوړه عکسونه هم راوړو د دې دا ټول کوم ایډیټ چې ستاسو دی دا تاسو کولی شئ چې په پروجیکټ پینل کې وګورئ یو څو خبرې وي چې ما نه دلته په میډیا پینل کې پاس شوې هغه دا دي چې تاسو په خپل کیبورډ کې دغه بټنه پیدا کړئ دغه بټنه چې تاسو کوم پینل هم کلیک او هماغه بټن هم پریس کړه نو تاسو به هماغه پینل چې دی په ټوله صفحه کې خلاصېږي اوس دلته تاسو وګورئ ښه دلته موږ څو کارونه کوو دا زموږ ټول هغه ډیټا ده چې موږ او تاسو چې کړې ده امپورټ کړې ده او فرض مثال موږ او تاسو دلته ډېره ډیټا امپورټ کړې ده دا زموږ څخه شاید ګډوډه شي تاسو کولی شئ دې ته فرض مثال ویډیوګانو ته یو قسم رنګونه وټاکئ دا رنګونه چې تاسو ګورئ ساوند او میوزیک ته بل قسم رنګونه وټاکئ عکسونو ته بل قسم رنګونه وساتئ اوس ګوره دا د عکسونو درې واړه یو قسم دي صحیح ده دا د ساوند چې دی بل قسم ده او دا چې کوم سیکوینس دی انشاءالله په دې وروسته بحث وکړو دا بل قسم تاسو کولی شئ دا عکسونه بدل کړئ په دې تاسو رایټ کلیک کوئ او د رایټ کلیک نه وروسته تاسو راځئ لیبل ته او د لیبل نه وروسته تاسو کولی شئ چې دلته هر قسم چې تاسو غواړئ هغه رنګ ورته سلیکټ کړئ فر مثال زه د دې ویډیو غالبا دې دپاره ګرین شین رنګ غواړم عکس د دې میوزیک دپاره فر مثال لیبل ته راځم زه د دې دپاره مینګو عکس غواړم صحیح ده نو مختلف رنګونه چې تاسو ورته استعمالولی شئ او هغه د رنګونو د مخې بیا تاسو خپله پېژندلی شئ دا ویډیو دا آډیو دا میوزیک دی عکس دی صحیح ده خو بل تاسو کولی شئ چې دلته فولډر یې هم جوړ کړئ د ویډیو دپاره بیل فولډر عکسونو دپاره بیل فولډر او داسې مختلف همداسې ستاسو چې څومره هر څومره ډیټا اوسي په دې آیکن باندې کلیک کوئ نیو بین په نوم تاسو راځئ دلته ورته مثال لیکئ چې ویډیو صحیح شو ویډیو چې مو ورته ولیکو خپلې ټولې ویډیوګانې چې دي دا راوړئ او په همدې ویډیو کې ډریګ کوئ یو بل فولډر ورته جوړوئ دې کې تاسو وایئ ساوند صحیح ده او تاسو کوم ټول ساوندونه چې دي راځئ دلته ډریګ او ډراپ کوئ صحیح شو همداسې عکسونو دپاره منظم تاسو کولی شئ چې ستاسو څخه دا خپله ډیټا ورکه نه شي او یا ورکې ګډوډ نه شي ځکه فر مثال تاسو به وروسته بیا ډېر زیاتې ډیټا کوئ دلته به تاسو خپله ډېره زیاته ډیټا میډیا پینل ته راوړئ
نو بیا شاید د وخت په تېرېدو سره تاسو څخه ګډوډ شي. نو دې د خاطره تاسو رنګونه ورته استعمالولی شئ، په فولډرو کې هم اچولی شئ. دا هغه طریقې دي چې تاسو خپله ډیټا ګډوله. نو دا د اډوب پریمیر لومړۍ ویډیو وه. تر بلې ویډیو پورې زه تاسو په خدای جل جلاله سپارم هر چیز ته چې یاستئ کامیاب او سرفراز اوسئ. نور ملګري هم در سره خبر کړئ تر څو د ویډیوګانو او د درس څخه مستفید شي او ګټه واخلي. خپل نظرونه هم په کمنټ کې شیر کړئ، لایک سبسکرایب کړئ. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.